ڈال ڈال فارغی کی حفیظان ننی کڑی دی ختمنا دا قرآن دچی سپین مخنا سپینی پکڑی گورے گورے نو لرو برزلگی ستوری دا اسمان دا ململ سپین پکڑی بسر کوڑے او کل خاری درم بل چمبل گلان مقابل یہ نشت چیر دب مغفل کے او دا عزت ولور کھڑے رسوان شپی او رسی تیر کڑی مدرسو کی اللہ او پنما باندی ادیگی طالب جانا داد دی داد دی داد دی د محنتونو نتیجادا او زکا قد یہ کوي ہر مسلمان دا الف نتر والناس یلستولے او بدی خلوی او وڑ غلد زبان زند پارش پارسی وی وکڑے کنا ہوکڑے ناستا پولاڑی گردان نو مبارک مشبیہ بیا وڑو گلانو ستاسو منی او جورات یم حیران دین دا پارا مورکڑی قربانی دا نو او در نجوڑ شاخ قلی عالمان نل پشکڑے دی دنیا دا دی مثالو او مخلوقاتو کی غرا قدر دانو سترشتا دا قرآن سرا تڑلے نامنائے پو جہان در رحمت او برکت صدری لوئی دیوائی وائی وائی چاچی زان سنس دکڑی پا خشان پاک حضور میں دپخ پلا فرمایلی وای او دسینا باوی دا اورپ آمان او غفلار مور دی سمر باخت ورا او ورپ سر بکڑی تاجنا آلی شان پدی ٹولے قرآن درب نظر دے او داد سمرا خوش نصیبہ خاندان نلوڑ مقام یہ دی مندلپ دنیا کے ور نظار شاہ وزیران و بدشاہان پا قلم اوش بدلی صفات کھڑے کنا ریس اللہ عصمت اللہ یکب رحمان پا کتابنو کے وجد بہترین دے دا کتاب در رب العالمین دے دا کتاب در رب العالمین دے پا کتابنو کے وجد بہترین دے دا کتاب در رب
کې د